الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل التقوى. زما د اسلام او عقیده قدرمندو محترم ورونو او پتمندو خويندو، هر کال چې د رمضان میاشت نږدې کیږي نو ما ته خپله د رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم دا مبارک حدیث په یاد باندې راځي چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې زما امت په 5 ډالیو باندې نازول شوی دی. زما امت ته 5 سترې ډالۍ ورکول شوي دي چې په دغه ډالیو کې داسې ډالۍ شته چې مخکینی امتونو ته یا مخکینی پیغمبرانو ته نه وی ورکول شوي. په هغه ډالیو کې یو دغه د رمضان د روژې مبارکه میاشت ده. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمای په مسند احمد کې روایت راځي، کله چې د رمضان لومړۍ شپه سي نو الله جل جلاله خپل بندگان ویني او الله جل جلاله چې خپل بندگان د روژې د لومړۍ شپې په عبادت باندې وویني، هغې ته بیا سزا نه ورکوي، هغې باندې بیا رحمت کوي. د روژې په نیولو سره د انسان خوله یو څه بوی کوي، خو د ماښام پر مهال چې د دغې روژتي د خولې بوی وي هغه الله تعالی جل جلاله ته د مشکو تر بوی محبوب وي او غوره وي. الله تعالی ته د خپل بنده د خولې دغه بوی چې هغه انسان ته هم ښه نه ښکارېږي، خو خپل ځان ته الله تعالی جل جلاله هغه محبوب ګرځولی دی. هغه د دې خپل بنده د روژې په وجه چې کوم بوی وي هغه یې ځان ته د مشکو تر بوی غوره ګرځولی دی. او ملائکې شپه او ورځ په رمضان المبارک کې ګرځي او الله جل جلاله څخه دعاګانې غواړي د دغه روژتي دپاره چې یا الله مغفرت ورته وکړه، یا الله مغفرت ورته وکړه. او الله جل جلاله د جنت حورو ته د تیاری امر وکړي او ورته وایي چې زما دغه بندگانو ته ځانونه سینګار کړي، ځانونه ورته سنبال کړي. دوی د دنیا شهوتونه، د دنیا خوراکي ټول زما دپاره پرېښي دي، خوله یې بنده کړې ده. دوی ته تاسې ځانونه سینګار کړي چې دوی د اطمینان او عزت څخه ډک ژوند تیر کړي او چې د هغې دنیا څخه راسي تاسې به دلته ځانونه او جنتونه تیار کړي، دوی به دلته په اطمینان باندې او په عزت باندې خوشحالي باندې ژوند تیروي. او د رمضان د میاشتې په آخري شپو کې الله تعالی جل جلاله خپل بندگانو ته مغفرت وکوي.
یو وخت نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه چې د رمضان المبارک په آخري شپو کې چې مسلمان بنده نورې ټولې نیولې وي آخري صفات وي الله تعالی و دې بنده ته د ګناهونو مغفرت وکړي. یو صحابي مبارک پوښتنه وکړله چې یا الله دا خو به د قدر شپه نه وي چې د لیلة القدر په شپه ورته مغفرت وکړي. نبی علیه الصلاة والسلام هغه ورته ویل چې نه، ولې تاسې نه دي لیدلي چې کله یو مزدور خپل کار پای ته ورسوي بیا هغه ته هغه خپله مزدوري ورکول کېږي. د انسان چې ټول رمضان روژې ونیولې الله تعالی جل جلاله ده ته مزدوري ورکوي، په دې دنیا کې ګناهونه ورته معاف کړه، په هغه دنیا کې بیا الله تعالی ورته جنت ورکوي. معززو قدرمندو درنو ورونو او پتمندو خويندو، که غواړو چې دغه د اسمان د سپېڅلې ډالۍ ترلاسه کړو نو هغه باید د رمضان المبارک د دې لومړۍ شپې څخه بیا خپل ذهن سم کړي او خپل عزم ټینګ کړي د رمضان المبارک د عبادت لپاره، د روژو لپاره. که یو انسان دا سوال وکړي چې یاره د رمضان المبارک په دې لومړۍ شپه کې ولې ځانګړتیاوې شته او الله تعالی جل جلاله په دې شپه کې په چا باندې د رحمت خاص نظر ولې کوي، او انسان به وایي چې زه به په دې اوله شپه نو څنګه د الله تعالی جل جلاله تر نظر لاندې راتلی شم. معززو یقینا الله تعالی هغه څوک ښه پېژني چې هغه د الله تعالی د پاره د ثوابونو د پاره د روژې دغه مبارکه لومړۍ شپه په عبادت باندې تېره کړي. الله تعالی هغه بنده ته په رحمت باندې ګوري. زیاتره خلک هغه داسې وي چې د رمضان مبارک د لومړنۍ شپې ته د دې لومړۍ شپې ثوابونو ته هغې ته هیڅ ډول تیاری نه لري. ځینې خلک بیا په دې شپو کې ځانونه ډېر مصروفه کړي او دې شپو ته پاملرنه نه کوي، بې پروایي کوي. نو معززو دا د انسان لپاره ناکامي ده، ځکه الله تعالی په اوله شپه باندې چې انسان یې څنګه تېروي هغه بنده ته ګوري او بیا خپل رحمت ور باندې کوي. او ترمذی شریف کې راځي چې د دغه شپې څخه بیا ملائکې اوازونه کوي، نارې وهي چې ای په نیکیو پسې ځغاستونکې مخکې راشه مخکې راشه، او دا اوازونه کوي چې ای په بدیو پسې ځغاستونکې بنده د بدیو څخه لاس واخله. الله جل جلاله په دې شپه باندې د جهنم دروازې بندې کړي او د رحمت دروازې خلاصې کړي، د جنت دروازې خلاصې کړي. د اول به د دې شپې شروع سي بیا به هر شپه کېږي. نو محترمو که چیرې یو ورور او یا یوه خور دا غواړي چې الله تعالی جل جلاله دا خاص نظر ور باندې وکړي نو هغه باید د الله تعالی په عبادت کې زحمت وباسي او د الله تعالی عبادت وکړي، او د دې اولې شپې د روژې څخه هغه باید د ټولو بدو کارونو څخه توبه وکړي، د هغې د پرېښودلو قوي عزم وکړي او په اخلاص باندې توبه وکړي، او دا عزم وکړي، دا قصد وکړي چې زه به د رمضان د میاشتې روژې ټولې ښه په قوت باندې ښه په خوشحالۍ باندې نیسم. کله چې د
شعبان په وروستۍ ورځ باندې په آخري ورځ باندې لمر ډوب سي او لمر پریوزي نو باید دغه مسلمان بنده چې د رمضان مبارک میاشت نوې کېږي دی باید په مسجد کې وي اول تعالی تعالی ته دعاګانې کوي الله تعالی یادوي او ذکر کوي او مسجد ته خپل ځان ورسوي او هلته د ماښام لمونځ ادا کړي د ماخوستن لمونځ ادا کړي خویندې باید په کورونو کې په ښه شان باندې دا عبادت شروع کړي او خپل ذکر کوي او که بعضې ورونه هغه داسې وي یا بعضې خویندې چې بل کار یې ډېر نه وي ډېر مصروفیت نه وي باید د ماښام له لمونځ څخه وروسته د ماخوستنه پورې یا د ماخوستنه څخه لا څه نور کښېني د اعتکاف په نیت باندې هلته د الله تعالی جل جلاله ذکر وکړي د قرآن عظیم شان تلاوت وکړي درود شریف ووایي او په دې شپه باندې تراویح کېږي هغه تراویح ادا کړي په جماعت سره اولې شپې ده د دې شپې څخه بس رحمتونه شروع دي د الله تعالی نظر په دغه بندګانو باندې کېږي او د الله تعالی نظر چې پر کوم بنده وسي بیا هغه ته سزا نه ورکوي او بیا چې کله په سبا کې روژه وي د کوم مسلمان سره ملاقات کېږي هغې سره باید په خوشحالي باندې په ورین تندي باندې ملاقات شي او هر مسلمان باید په بل مسلمان ته په رمضان مبارک کې نیکې دعاګانې وکړي کوشش وکړي چې خیر ورته ورسوي ځکه حدیث شریف کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي خیر د بندګانو ستاسې هغه څوک دی چې هغه بل مسلمان ته خیر رسوي او بیا په دې مازدیګري کې چې کله د روژې اوله ورځ وي انسان باید په خپل کور کې غوسه ونه کړي او خپل کور کې چې وصل کېږي د خپلې مور سره د خپلې خور سره د خپلې مېرمنې سره ښه چلند وکړي کوم کار چې په وسې و کار ورسره وکړي ځکه د هغې زنانې هم روژه په خوله ده او د کور کار درته کوي ته چې لا سربیره ورته غوسه هم کوي او بعضې کسان خو داسې وي چې روژې ورباندې زور کړی وي ښکنځل هم کوي بد رد وایي خپل د روژې ثوابونه خپله ختم کړي داسې ولې کوو ورونو روژه خو په ما باندې مور نه دي نیولې پلار نه ده راباندې ولې خور نه ده راباندې نیولې مېرمنې نه ده راباندې نیولې ما ورته ولې هغې ته غوسه کوو او د هغې هم روژه په خوله ده ستا تر امر لاندې دي کار درته کوي خدمت درته کوي نو چې په وسه مې وي کومک به ورسره کوو ښه چلند به ورسره کوو په اخلاقو باندې به خبرې ورسره کوو ځکه انسانانو کې زنانه چې کومې دي هغه ضعیف پې دي ډېرې تر نارینهو زنانه ضعیفې وي نو چې ما ورته نور غوسه هم ورته وکړو ښکنځل هم ورته وکړو او د هغې هم روژه پخلی وي خدمت کوي ټول ورځ نو بیا به زما وزا د روژې ثواب څه شي نبی علیه الصلاة والسلام وایي کوم څوک چې تاسې تر لاس لاندې بیبي عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها روایت کوي نبی علیه السلام وویل کوم څوک چې تر خپل واک لاندې څوک لري د ده واک ورباندې چلیږي بیا دی ښکنځل ورته کوي بد رد ورته کوي زور ورسره کوي غوسه ورته کوي الله تعالی به دغه انسان باندې رحمت نه کوي بیا او هغه کسان چې دوی تر واک څوک لاندې وي او دوی هغه سره رحم کوي ښه چلند ورسره کوي اخلاق ورسره کوي الله تعالی به دغه بنده باندې رحم کوي معززو خپله کورنۍ خپل تر واک لاندې کسان او چې موږ په وسه وي نور کسان هغه باید ټول دې ته وهڅوو چې هغه د رمضان مبارک روژې په ششان باندې ونیسي او ښه عبادت وکړي او موږ او تاسې یو بل ته دعاګانې وکړو او ښه چلند وکړو او د الله تعالی ښه عبادت وکړو او صدقې ورکړو زکاتونه ادا کړو چې دا یو ډېره بهترینه میاشت ده دا د نبی علیه السلام امت ته یوه ډالۍ ورکول سوې ده نو هغه موږ او تاسې باید په ښه شان باندې بیرته واستوو دا په
12 میاشتې کې په یوه کال کې یوه میاشت راځي، نو په ښه خوشحالي باندې به دا تېروو، په ښه عزت باندې، په ښه عبادت باندې، په ښه نیکو اعمالو باندې، په ښه توبه باندې. بیا به د رمضان مبارک وروسته هم دا نه کوو چې یاره اوس رمضان ووتله، د روژې میاشت ووتله، نو بېرته ځایمه ګناهونه دي، بد ورد دي، ښکنځل دي، غلط فلمونه کتل دي، هغه باید ونه کړو. هم پر دغه توبه باندې ټینګ یو تر بلې رمضان پورې چې کم صغیره ګناهونه راڅخه سوي الله تعالی په بلې رمضان کې بیا هغه راته معافوي. خو که موږ او تاسې پر خپله توبه باندې ټینګ وو. محترم ورونو، الله تعالی دې موږ او تاسې ټول هغه پر داسې لار باندې روان کړي، داسې لاره دې راته هواره کړي، راته جوړه کړي چې په هغه کې د الله تعالی رضا وي او زموږ کامیابي پکښې وي. الله تعالی ته مو سپارم. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.